خبرونه د خیر سره شروع ده. السلام علیکم د کندهار تلویزیون د خوجو او ترخو د خبرونې مینوالو، خدای دې وکړي چې تاسو روغ جوړ او خوش په شاره بس، او دا تیره اونۍ به مو ښه په خوشحالي سره تیره کړي. ګرانو دوستانو، دا دې موږ راغلي په خلک چې وای وای د کندهار زړه دی، د کندهار زړه ته دا دې موږ راغلي. ډېر ښایسته دی ماشاءالله. خو زه دا وایم مینهپال صاحب، زه وایم دغه د کندهار زړه چې دی لږ نه کې زخمي دی. ته وا ولې؟ ځکه چې دا دی اوس ورته رالو زموږ د کندهار زړه، رښتیا هم دا د کندهار زړه دی، ځکه چې جامع عمر دی، جامع عمر باندې کارونه سوي دي او ځینې کارونه یې پاتې دي. دا خلک ډېر داسې ناخوښه دي، ځکه چې هغه مامورین وایي په هغه خپل په خوله باندې دغه وایي چې زموږ دغه 22 میاشتې کېږي چې زموږ مامورینو ته نه معاش راغلی دی او نه څه راغلی دي. نو مینهپال صاحب، زه وایم که چیرې دغه زموږ ستاسې تجاران وروڼه یا مشران، کوم مشران چې دي، هغه باید و دغه جامع ته لږ یو پام ورواړي، یو نظر ورواړي، ځکه چې دوی خپله وایي چې دا د کندهار زړه دی. نو دغه جامه که زموږ دا جوړه سي ډېر ښه خوند به وکړي، ځکه چې اوس دا موږ روانو دا څه رقم حال و په دا جامه کې. هغه خواهګرده پادشاه صرف مازې هغه دروازه ده، نو ځکه مې کې ښایسته کړې ده چې هغه خلکو مازې هغه سترګې پر دغسې نه دی وایي، د سترګو یو پوش دی پر تېر بځي نه. مګر یا ګرانو دوستانو، زه دا وایم که چیرې دغه جامع عمر دپاره وایي د دې خپل یو فنډ راغلی دی، خپلې پیسې دي، هغه پیسې په کابل کې پرتې دي، په مرکز کې پرتې دي. که چیرې زموږ مشران د کندهار ده وغواړي چې هغه پیسې راواخلي او پر جامع عمر باندې مصرف کړي، دغه د کندهار زړه به یعنې نور هم سره ښایسته شي. نو یان دی هر څوک به دې ځای ته راځي، لمونځونه به کوي، جمعې جوماتونه به کوي. نو په دې خاطر هر څوک به چې خوشحاله سي دې ځای ته راسي، لمونځونه وکړي، نو چې دا ځای جوړ سي، شب مکمل ډول باندې جوړ سي، نو بیا به افغان صاحب مصطف خلک خوشحاله سي. بالکل. نو ګرانو دوستانو، نور مو وخت نه درته کوو، راځوی وار به دغه جامع عمر دغه شاو مخ به څه تصویرونه په تاسو وګورو، بیا دغه وروسته تاسو دغه اوله برخه وګوري، بیا موږ ستای سره یو ما کوجه خوجه ترخه تاسو مې راوي، راځه چې وزو داسې ښه. ګران دوستانو سلام علیکم. دا دی وار بیا راغلم د خیر سره. دا خلک وای چې وای دا جاپانی داسې دی و دا کشران داسې خراب کړی دی، سچ مونږ کوي سچ مونږ کوي. او زه بیا دا وایم چې په دغه جاپانی کې هم په خپل داسې یو فرق سته چې یو څوک پر د وطن د نغمو پر لار بیایي، یو څوک بیا پر خراب لار بیایي. نو اوس دایم زه راغلی یم، دا د غټ واشکی انګور هم راته ایښی دی، د محترم هاشمي صاحب و دفتر ته راغلی یم، او د دوی دپاره موږ یو تنزیه شعر برابر کړی دی. نو هاشمي صاحب دغه شعر په خپله راته وایي، نو دا به تاسې زموږ سره په ګډه باندې ګورئ. نو اوس همدای تاسې همدای شعر. نو هاشمي صاحب که دغه راته ووایه چې دغه شعر چا جوړ کړی دی. او شعر د ابراهیمي هیوادیار صاحب دی چې زما ملګری دی. نو د نظر تلویزیون ټولو کارکوونکو اورېدونکو ته ډالۍ دی، خصوصا خپله هیوادیار صاحب ته ډالۍ دی. مهرباني وکړه، مهرباني. نړۍ مریخ ته پورته کیږي د سیالۍ په نامه، شرموي بابر سو پی
درخواست لیږي د ګلالي په نامه موږ مستاره دي تناس د انجلی په نامه نړۍ ماریخ ته پورته کیږي د سیالي په نامه موږ مستاره دي تناس د انجلی په نامه موږ مستاره دي تناس د انجلی په نامه دوستانو دا دي تاسو زمر سره په ګړه دا شمی صاحب یو شایسته او بندر وکي او سندره مو واوردل تنزیه خدای دی وکي چې تاسو په پوسیوی اس او دغه کم مشرانو ته چې په هغه وخت کې دی ګټي کوي چې وای موږ په دغه وخت کې غنم و ګودامو ته واچو او بیا د اوچکلی په نامه بیا خرڅو یو نکي روپی به په ډیر کو یا نو داسې مکه وي داسې ظلم مکه وي خپل یوادوال خپل کنداریان ټول غریب خلک دي باید داسې چا مو سره ونسي نو
سندره خو تاسو واردل اوس به د خیر سره موږ تاسو ټوله یان دی هاشمی صاحب تاسو کور ودان زب اول خپل پراغات مشنګ ورکم او خپل استاد محترم ته به زه د مشنګ د خاله زوی لیمبو ورکم او افغان صاحب انګور به ما ته راکړي دا هاشمی صاحب دی هاشمی صاحب تاسو کور ودان چې تاسو موږ سره داسې یو تکلیف وکړي سندره مراد راته ویل شایسته سندره الله پاک متل دغه سی آباد لره څه درته هم دا ته بل خرابې نه دي دا زموږ استاذ د ښار دا جامع ماشینان دي ته ورته وګورو چې خواران دغه رقم سوي دي چې وام بیخي په دا شپږ میاشتې نه مبلین خوړلي دي او نه تیل خوړلي دي او نه داسې یو مصاله یې په ګډه کړې ده چې په دا خواران څخه کار واخلي سم دم ماشینان دي نو خو په سم ووایه خوشکې به ولیکه خوشکه ولې نه کوم خو ستړی شولم نه دایم زه خپل پسې راوتلی یم ګرانو دوستانو دا دې زه نن په خپله پسې راوتلی یم دغه ماشینان سم کړم او دې ټولو مشرانو ته دغه وایم بالا خدای ته وګوري دغه جامع یو کار وکړي ځکه خلک د جر جر ځای څخه راځي وای په کندهار کې جامع عمر د کندهار زړه دی او زموږ د کندهار د زړه دغه حال دی تور تور ده ماشینان مو پراته دي نو ګرانو دوستانو دغه ماشینانو څخه کار واخلي د یوه لاس څخه دغه پرچم وای ټک نه کیږي باید ټوله لاسونه سره یو کړو د جر ځای څخه خلک راځي کومک ورسره کوي خو د کندهار خلک کومک نور سره کوي د جې جامع لپاره چې دا جامع جوړ شي دا ماشینان یې جوړ کړي دا ماشینان باید جوړ شي دا جامع جوړ شي نو کې به ښه خوند وکړي اوس به جارو اخلي دا دننه جامع به ټوله پاکه جارو کوي دا جولاګیان یې کړی دی ورته دا جولاګیان بل ټوله پاکه ځکه چې هغه نور خواران یې تور ته وګوره مامورین یې دا نور چې کوم کار کوي خواران وای او تیر خبره ده وای د 22 میاشتو مشته ماش نه دی راکړي دا غوښ کړای نه ده ودرېزه واژه علاقې ته غوښ مسه نو ګرانو دوستانو کچېره دغه جامع د پاره رښتیام په مرکز کې پیسې نو د مشرانو ته وایم نو دغه کار په سیاسي از موږ محترم شاروال صاحب ته وایم ځکه چې دا کار اکثر د شاروال صاحب هم دی نو دغه کار به د خیر سره وکي نو بیا به ان شاء الله ډېر به خوشاله سو نو ګرانو دوستانو زبوز دې وزم چې دغه جامع جارو کی او تاسو زموږ سره دغه دویمه برخه وګوري راځه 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 بخښنه پس نه دوه کې اخته یم چاته د رشوت او سیا جوړ کړی ده څوک یې سره نوالې ته ماری پکړی دي دا ځکه کوم نه ساره یې مغزره خراب کړی دي پخته یم د پس نه دوه باندې نه سر سمېږي اول خدای دې ریاست مبارکي درته وایم شو زه چې د دې کم بل خو دې ورټول کړ کار نه کوي خلکو ته نه کې نه کې د سیا جوړول اواز ما زوی په مکتب کې نه کار مسوي زرا له براس ما را سره بلار سره ویاسه ش کندر نور یې امرا کیا چمنه کې
اخو داش کی ساده هی هی زما سایس سره جوړ سم پیسیم دلته ټکسی شو د پاپی استو باندې زو وشت یو لار د چا سره نه ډیر قانوني سره یو ده مننه ژوندې وسې کور دی ودان ما هم داسې کوي د دې زاید پاره مې د عمر د پاره است کوي بیا مې نک په ژوندې پر دغه چوکۍ باندې کښېنی داسې خلک پر چوکۍ باندې نس کښېنستلای د خلکو کار نور کوي وبخښه ستا موضوع چی شوه ما تا ته وویل زه د په اسنادو باندې اخته یم سهار هسې داسې کړی یم ستا کار به اول در خلاص کړم بر به ته ولاړ سي زما یو زوی دی نو مکتب ته تللی ده د اوس دواره خو تا ته معلوم دی لیک چې نه دی ورغلی نو دی دغه کړی دی محرومه کړی دی او بیا مکتوب ادارې ته استولی دی چې دا لیک ته زه کامیابه نه سي نو مالکه دې پر دغه مکتوب باندې یو غور وکړي کوم مکتب ته ورلېږلې دي دغه مدیر نوم خو به یې زده یي د مکتب نوم یې باور دی اوسه که ما ته معلوم یې ته به دا مکتوبو کې وګوره ګوندې پیدا کړې نوم یې هغه محمد دی سمه ده ته فکر مه کوه ما اوس درته ویلی دي دغه محمد په نامه باندې د دغه زوی دی د سید محمد زوی دی دغه دی پیدا مې کړې بس بس دغه دی وعلیکم السلام مدیر صاحب څنګه یې جوړ په خیره دغه هغه محمد سید محمد زوی دی ولې ناکامه کړی دی نو څه دی چې نه دی درغلی یا یاد اشناخته سړی دی بیرته را لو غواړی انتقام جوړې واخه پر نومریه ورکه کامیاب یې کړ زما دا رقم کار نه دی خوښ قانون یې په تا ساړه لري یا کامیابه که نور په ماړه لري هغه په تا اړه نه لري زه نن راستوم بلا بیرته نمرې ورکه کامیابه یې که زه سمه صحیح غم یې مه کوه د خیر سره کار مې در وکړي ما چې نن د خیر سره زوی ور واستوه بلا د خیر سره چې ما چې ورلی بلا به کامیاب وي اصلي ته د کا سړی داسې نو نه لکه بل چې نن ولاړ سه سبا راسه قانون دی و دا د قانون خلاف دی چې څه د قانون خلاف دی ته زما لپاره خدمت وکړه وانده ولس به درته خوشحالي دا نو څه چې نن ولاړ سه سبا راسه نو داسې ناچیزه توپه یو 5000 دي تا ته دلته مېلمانه راځي یو کیک و کلچه یو شیدې یو شی به ورته راغواړې که دی دا خو ستا د خدمت لپاره هېڅ شی نه دي رئیس صاحب محترمه دا که په قبولې کې ډېر به څه خوشحاله دا بل په نصیب نه وسې کور دی ودان کور دی ودان ول خو دې ته اړتیا نه او ته نه کی پیسې راوړلې بیا هم ستا خبره پر ځای ده دلته موږ ته خلک راځي د مبارکۍ دپاره کیک غواړي شیدې غواړي دوستان دي انډیوالانې څه وکړو مناسبات به سره ونه کړې سبا بیا خوا درڅه بجېږي ستا کور ودان هر وخت چې موږ په خدمت کې یو هر خدمت چې دی راځه زه ستا په خدمت کې یم ته داسې وکړه اوس چې ولاړې بالا دې زوی ور واستوه ما خبرې به سره کړې دي کېدون کې دغه سره وکړي چا مې ور سره وکړي نیکې کامیاب دا دې ځای خو در معلوم دی والا هر وخت ستا په خدمت کې ما سي راځه د ستې د وظیفې سي استقامه او تاسو یو څو ورځې صبر وکړي د ټول خپل دوستانه ولما امیرین یې ټاکمه د نور ګرد استقامه والا زه هر وخت ستا په خدمت کې یم دای مرسي په مخم شه بدبخته په ځانیڅه وکړه وختي به مې یو لس شل پیدا کولی د ورځې اوس پر یوه امضا باندې 150000 راته راوړي څنګه یاست خیر خو دی مدیر صاحب تدویم چیر کېږي نه معلومېږي ریاست ته نه راځي ټوله پریشان دي مامورین ولې تاسې نه ستاسو خبر چې ما د ځینې مشکلاتو له امله وظیفه پرېښول استعفا مې ورکړه مدیر صاحب خدای دې خیر کړي ولې دې استعفا ورکړل ګورې ورونه موږ او تاسې په اداره کې ډېر ظلمونه وکړل ډېر داسې غیر قانوني کارونه مو وکړل رشوت مو د شیرینې په نامه اخیستې کېدای شي چې په دې کې د کونډې و د یتیم حق و موږ به نه پوهېدلو زما حالات ډېر خراب و هېڅ په ژوند نه پوهېدم زړه به مې ډېر تنګ و په کور کې تاوان و
په کور کې جنجال د کور مریضیانې دا بیخي راباندې ډېر وه دا د رشوت پیسې ما خپل په اولادو خوړلې ما چول دوی به د آینده جوړه سي خو هغه نصفه جوړه بالاخره زه یو عالم ته ورغلم او خپل ټول حالات مې ورته بیان کړي خپل مشکل مې ورته وویل حالم راته وویل چې تا حرامې پیسې مه خوره تا حرامې پیسې خورې تا ته دغونې مشکلاتونه روحي تکلیف پیدا سوی دی تا حلالې پیسې وخوره ستا ژوند به سم دی کوم خلک چې ما زیر کړی وه د هغو څخه ما بخښنه وغوښتل پیسې مې بیرته ورکړلې اوس یو خپل کوچنی کور لرم قناعت مې کړی دی الحمدلله زه ډېر خوشحاله که ما د یو ملګري په صفت منئ نو زما توصیه تاسو ته دا ده که غواړئ چې خوشحاله واوسئ خلک مه زیروئ رشوت مه اخلئ د خلکو کارونه بند مه وراچوئ مجر صاحب ستا کور به دان ډېرې ښې خبرې جوبه کړې ته زموږ مشر یې ستا توبه وکړه موږ په سر کښلې ده توبه نیک وایه نه داسې کار مدیر صاحب سر د ننه څخه زه خپل کار او خپله وظیفه پیژنم او هیڅ کله خیانت نه پکښ کوم دې دې تاسو ما زوی نه کوم کا تازه پیسو په پاکټ وښتم چې دا د رشوت پیسې دي ها دا دې څوک په ریغه سو خدا اوس که چند نیمه امتحانون تیر سوله او سایست مکتب سو وقت شاگردان پاریغ سوله تیر کال خوبی خیپش بجم سم پیو دی دستا او داده کرابات دی داده استا دا کازوی دی تو چلوار کالی که او پلا راجی پشتنه برکیا داده دا مکتب نیتا دا سوره کده و دا چه وقت پاریغ سو شرش چه دا خوالا دیرش خبره دا دادی موجرز ما ملگری دی زبا یزان کرتو مبارکی باور کم شما دا پاریغیونی که ما دا کازوی هم و ما زنګ ته ضرورت نشته ته چې داسې زموږ خواخوږه ما سره ځای پوښتنه پر کوه زنګ نه به چې ته پاره مدیر ته وایې ولې نو په دې کې څه شی دی خو زنګ ورته مبارکي ورکوم ولاړ سه وروره ابله ورځ مې په مکتب کې یو چا ته شکایت کړو چې دی په دا کار مکتب ته نه دی راغلی تو اصل ته دوستي لپاره راغلی که دښمني لپاره وروره په دې کې د دښمنۍ څه خبره ده دا خو تاسو راته وویلې څه پارېغه څه وایم اول ما پوښتنه کوله مبارکي مې ورکول مدیر صاحب ته په دې کې زما هېڅ نشته وروره زه لا خوشحاله کېږم ورا مقصد که ته ځان د اکازوی بوله په دې خبرو باندې سر ما ګرځو دا دې کامیاب شوی دی وجه دې دغه پارټی دی اوس کې وايي بوله کې زمونی په دې خبرو باندې سر ما ګرځو دا خبره دې ته پټه وزات یا کاز څه ضرورت لرم چې دا خبره دې وکم هغه تاسو خپل کار دی خوشاله سولم زه زما په معنا وخت دی هر کله کولای شي چې راځي هر کله کولای شي چې ولار ته دا خبره د خلاصو وتلې نو بیا خبر معلومه یا کوم خبر نه دا په مخه دي آقا جان اگه نور دوا واس خوره؟ یه زوی آقا ما شام خورد کنش و سه نخور آقا جان چا جان بسر واقعی؟ زوی
دی چا سره مې جنگ نه دی کړی، خو غله به په لاره کې راته ولاړو هغه ووله. آقا جانه، نو ته کله پیسې لرې چې وې ولې؟ زه دیم خطا وتلې وه، زه خو پیسې نه لرم. خیر زه دا نو زموږ د ټولنې خلک دي، خدای بیا پوه کړي. آقا جانه، زه به ورسم. ورسه زه ته وګوره چې څوک دي. آقا جانه، مدیر صاحب دي. ورسه زه راوله. امیر صاحب، خدای دې که خیر، دا دې څه پېښه کړې ده؟ بلا چې رښتیا سې خبر شولم، تر پښو لاندې مې اور بل سو، پوښتنې ته دې رالم. تا خو نه تر اوسه چا ته تاوان ورسولی دی، نه د چا سره دښمني لرې، دا کم خدای ولې داسې کار وکړ؟ څه درته وایم مدیر صاحب، ناپامه یو چا ورې راباندې وکړ، خو تر دا اوسه پرې مې په غوږو کې هغه اواز سره څرخي. دا آواز ما ته شناخته رامعلومېدی، خو نور څه مې نه اورېدل، په ځان باندې نه پوهېدم. دغه یوه خبره مې اورېدل، ناکامه ناکامه، نه پوهېږم چې څوک. ښه ښه، ښه زه په دې هم خبر شولم چې یو دوې او چې مخکې تې د وظیفې څخه ګوښه کړې. زه خو دا درته وایم چې د چا سره خو به دې لفظې شخړه نه یې کړې په دفتر کې، په ریاست کې. نور نه پوهېږم مدیر صاحب، یو کس یو ورځ راغی دفتر ته، یو لکل دار یې په لفافه کې پیچلې وې، ما ته یې د رشوت پر ځای باندې راکولې، خو ما هغه پیسې راواخیستلې، دغه نفر مې پر مخ په وویشتې. یو دغه نفر او یو دغه چې ما زموږ یو مامور ما د دندې څخه ګوښه کړي، نو هغه اوس پر ما باندې مکتوب راوړي، زما پر ځای باندې کښېناستې، زه د دندې څخه ګوښه کړلم. نور زه د بل چا سره مشکل نه لرم. څه درته وایم امیر صاحب، ما خو هم په دې اداره کې کار کوی، اخر مې استعفا ورکړه. دلته به یا رشوت ورکوې یا به غواړې، او چې قانون مراته هغه به دې دغسې عالي. خو بیا هم ته تشویش مه کوه، دلته اوس هم قانون سته، څارنوالۍ سته، ستا غور به کېږي. د چې شي قانون مدیر صاحب، د چه شي سرنوالي، د چه شي عدالت؟ یو بې سواده سړی راځي، یو نالوستی سړی راځي، خاین رشوت خوره پر ما باندې مکتوب راوړي، ما د دندې څخه ګوښه کوي، په کوم جرم په اساس باندې؟ دغه زما جرم دی چې زه رشوت نه خورمه؟ خپلو اولادو ته دغه مرداره پیسې نه وړمه؟ دغه زما جرم دی؟ د چه شي عدالت؟ د چه شي قانون؟ امیر صاحب، ته مایوسه کېږه مه، په دې ټولنه کې هر کم انسانان سته، هر کم افراد سته، که چیرې بیا هم ستا غور ونه سو، موږ درسره ولاړ یو. امیر صاحب، مامور صاحب ښه خبرې درته وکړه ده، دا ټوله کارونه هغه وخت کېږي چې ته یو کامله صحت ولرې. ته اوس دوا پر وخت خوره او استراحت کوه، چې کله جوړ سولې د خیر سره بیا په ګډه سره ودرېږو او دغه کس به پیدا کړو. خدای دې خیر درکړي. Thank you.
خوشاله شو الله. بس افغان صاحب هغه ځای نه مې صرف پاکړله نو هغه خواله لږ څه پاته ده هغه مو پاک کړه. څنګه خو ستړی خو نه شوې؟ خامخا ستړی یاست. ګران دوستانو، دا یوازې دا نه چې دوی وایي چې دا یوازې زما انسان دا د ټولو په ټولو کندهاریانو باندې دا حق دی. باید بلې وکړو، د کور ساتنه وکړو، ساتنه وکړو، د جامع عمر ساتنه وکړو، باید پاک یې کړو. او در ټولو در مخه یعنی پاک ساتل دا وایم. کچیر زموږ مشران بیا هم درته وایم، بیا هم درته وایم، ښاروال صاحب څخه موږ داسې یو غوښتنه وکړو چې ښاروال صاحب د دغه جامع لپاره ښایسته جامه ده، الله پاک وایي وزونه هر ځوان ته هر مشر ته ورکړي چې په دغه کې برخه واخلي. نو ښاروال صاحب ته به موږ شخصا ښاروال صاحب ته دغه وایم چې یو لس کسه خو چې نه یو لس کسه خو د دغه لپاره باید په میاشت کې یو دوې ورځې خو باید دغه صفایي دپاره دغسې. ګرانو دوستانو، داسې تاسو خپله ولیدل، دغه خاورې مو ولیدلې، جامه مو دا د ټوله ولیدله، موږ هم دا دې ولیدلو چې دا دې خولې راباندې را ماتې دي. الله پاک موږ هم یو وزونه راکړي. بلې، رښتیا هم افغان صاحب ګرانو دوستانو لیدلي او اورېدونکو اورېدونکي لیدلي چې جامه ټوله خیرنه وه. نو ټول لیدونکو ولیدلې چې جامه دا حرکت کړی، نو د ښاروال صاحب څخه موږ هیله کوو چې یو لس کسه مزدوران لکه تاسو لس کسه خو به ورکړي ښاروال له خیر سره لس کسه به لابود ولا هغه هم خیر هغه پر دې پورې اړه لري د ثواب لپاره. خو زه دغه وایم چې اول موږ دغه کوم انجینر صاحب سره ولیدله. هغه انجینر صاحب وویل چې دغه د ترکیه څخه راوړل، تاسو وینئ چې دا د ترکیه یوه څخه راوړلې، ځکه چې دلته په ښار کې هم داسې فرش نه پیدا کیږي. او د خوار کې داسې په ظاهره خوله داسې یو څه راته وویل چې ولموږ د محترم ښاروال صاحب څخه دغسې یو غوښتنه کړې ده چې دغه فرش د لمر خرابوي، د دغه دروازو د کرکینانو دپاره د جامع دپاره یو ښه ښایسته پردې راته جوړې کړي، ځکه چې قرار قرار وه چکه چکه دریاب نه شه، ځکه چې وخت ته ګورم زما استاد استودیو سات بیا مالې زمر سره خبرونه وخت یې یاري نه کوي. نو پر دغه ځای عمره کې دوستانو موږ ته اجازه ده. خدای په امان.